Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home of Biology. Class first year biology دا په دې کې مونږه چپټر نمبر 4 مونږ شروع کړی دی. کریبس سایکل ته چې مونږ را رسیدلی یو، خو د دې کریبس سایکل نه مخکې یو څو الفاظ دي چې د کریبس سایکل کې لږ ګران دي، د هغې وضاحت تاسو ته کومه. نو کریبس سایکل چې کله مونږ وایو نو په دې کې یو لفظ دی اکزیلو اسیټیک اسید. اکزیلو اسیټیک اسید چې دی څه ته وایي؟ نو په سر دې کې دا خبره ده چې دا داسې یو کمپاوند دی چې دا د څلورو کاربنونو چې دی جوړ دی. خو څنګه ارګینیک کمپاوند دی؟ دا کرسټلاین ارګینیک کمپاوند دی چې کله موږ د دې نیچر ته وګورو نو کاربن پکې موجود دی، هایدروجن پکې موجود دی، او سم ټایمز اکسیجن چې دی نه هغه موجود دی. نو دې ته موږ کرسټلاین ارګینیک کمپاوند چې دی نه هغو ته موږ وایو. بیا د دې کیمیکل فارموله څه ده؟ د دې کیمیکل فارموله ده HO2 triple C H2CO2H. HO2 triple C H2CO2H دا دی chemical formula ده. او in animals it is oxaloacetate. او که پرس که په کریبس سایکل کې که په پلانټس کې کوم کریبس سایکل یې دي د مونږه اکزیلواسیټیک اسید وایو دی ارګینیک کمپاوند ده. که پرس که د مونږه انیملز ته وګورو په انیمل کې دې ته مونږه اکزیلواسیټیټ چې دی نو دا ورته وایو. او ټیک پارټس ان یوریا سایکل، او په انیمل کې دا په یوریا سایکل کې چې دی هیلپ ورکوي. بیا په دې کې زموږ سره یو دویم ټرم استعمال شوی دی چې هغې ته مونږ وایو سټریټ. سټریټ چې دی داسې چې دی پرووایډ برج بټوین کاربوهایډریټس، فیټي ایسډز اینډ میټابالیزم. کوم کاربوهایډریټ چې دي، فیټي ایسډ چې دي، او کوم میټابالیزم چې دی د دې درې واړو په منځ کې د برج کار کوي. څوک کار کوي؟ سټریټ termed as citric acid. او دې ته مونږه سیټریک ایسډ نوم وایو. په شارټکټ کې مونږه د دې لپاره TCA نوم چې دی نه هم موږ استعمالو. او کوم سیټریک ایسډ کوم سایکل چې دی نه پای کې چې دی دا هیلپ ورکوي. بل ټکی زموږ سره استعمالیږي کیټو ګلوټریټ. ډیټرمین د اوورال ریټ اف سیټریک ایسډ سایکل اف ارګانیزم. کیټو ګلوټریټ داسې یو کمپاوند دی چې زموږ سره سیټریک ایسډ کوم سایکل چې دی په ارګانیزم کې اوورال سایکل چې دی نو د هغې په باره کې مونږ ته وایي چې کوم سیټریک ایسډ اوورال سایکل چې دی دا څنګه کېږي. بل پکې زموږ سره اسیټایل ګروپ استعمالیږي. نو اسیټایل ګروپ ته مونږ میتایل ګروپ وایو. او دا اسیټایل ګروپ چې دی دا مونږ ریپرزینټ کوو په AC باندې. اسیټایل ګروپ چې دی دې ته مونږ دویمې نوم چې دی میتایل ګروپ ته وایو. او دا مونږ په AC باندې چې دی ریپرزینټ کوو 2 لیټرز دي. بل یو ټکی زموږ سره استعمالیږي چې هغې ته سکسینایل کو A ورته وایي، یعنې سکسینایل کو انزایم A دی زموږ سره. او کارډ سکسینیټ دې ته مونږ سکسینیټ ورته وایو. سکسینیټ وس چې دی انزایم چې دا یو انزایم دی ان کریبس سایکل. په کریبس سایکل کې دا یو انزایم استعمالیږي دیټ کنورټ سکسینایل کو انزایم A ټو کو انزایم A. سکسینیټ انزایم دا کار کوي چې کم سکسینایل کو انزایم A چې دی نو دا یو بل کو انزایم A ته چې دی دا زموږ سره بدلی. نو دا یو څو ټرمز وو دا په کریبس سایکل کې چې دی یوز کېږي. د دې پوهه چې دا ضروري ده. په بل لیکچر کې به انشاءالله زه تاسو ته کریبس سایکل چې دی هغه زه تاسو ته شروع کوم. چې کله په کې دا ټرمز راځي نو هغه بیا تاسو ته یاد وي، تاسو ته چې دی ګران نه وي. که پوه شوي نور مو سره ضرور شیر کړئ. میلاو به شو د کریبس سایکل د بل اوږد لیکچر سره. تھینک یو، ډېر مننه.